شپږ هغه یتیم ماشومان چې د بسرپرستۍ یوه دردناکه کیسه تر شا پرېږدي. دوی د پکتیا ولایت اوسیدونکي دي. دوه کاله وړاندې نامعلوم وسله والو پلار ورته ووژه، خو وروسته په خوست کې میشت شول. له یوه کال وروسته بیا مور د ژوند سختۍ ونه زغملی شوې تر دې چې په خپله یې ځان وژنه وکړه. له یوه کال راهیسې یې له یوه نڅکه ورور سره ژوند تېروه، خو ورور هم د دوی سرپرستی ونه زغمله. هماغه و چې اونۍ وړاندې خپل کور خوشی کړ او شپږ وړه ماشومان یې په خالي ډاګ په بې برخلیکه توګه تر شنه آسمان لاندې پرېښودل. محمد زلی خان چې د یادو یتیمانو سره په ګاونډ کې اوسېدو لا هم ژاړي، خو ولې؟ دی وایي د شپې د دروازې ټک ټک شو، دروازه یې خلاصه کړه، کنه ګوري ماشومان یې مخې ته ولاړ دي. داسې ماشومان چې لوږې، سړه او ویرې وهلې دي او د مرستې غوښتنه کوي. د هغه زه نشم برداشت کولی، نشم کړی چې زه وغږېږم. دی په پارا کوي چې کوم دی سره زیتا شوی ده، نو کلی اول د ملګري سره روان شو. سره رئیس صاحب ته تلیفون وکړل او نه دله چې دی سره مونږ تماس ونیسو. نو وروسته دوی اوس د ماشومانو یوه روزنتون ته راوړل شوي دي. د خوست کار او ټولنیزو چارو رئیس احسان الله زدران وایي چې دوی به د یادو ماشومانو پوره روزنه او پرنه کوي. نن ورځ که مو دوی ته په روزنتون کې یو ځانګړی اتاق مهیا کړ، دوی به هم د روزنتون د نورو ماشومانو په شان په ښوونه روزنه کې په همدې ډول په همدې روزنتون کې به د دوی پالنه کېږي او بنا په قوانینو به د دوی تر بلاغته د دوی پرورش په همدغه روزنتون کې کیږي. بل خوا د هیواد په لر او بر کې پر روانه جګړه او شته غربت هم نیوکې کیږي. بډایه خلک، تجار، د دا رقم ته خلک لاسنیوای باید وکړي، مرستې ورسره وکړي، کومکونه ورسره وکړي، او ځکه چې موږ ته څه پته لګېږي هر ولسوالۍ کې څیک سرمایه دوری اوسیږي، ولاته باید خپل فکر نظیر پوچي په داخل کې دي. یا د ماشومان ته اوس د لوبو د وسایلو ترڅنګ د استوګنې ځنګړي خونه هم په واک کې ورکړل شو. د ذکر شویو یتیمانو تر ټولو مشر یې د 10 کلن مشرف دی او تر ټولو کم عمر یې بیا 6 کلنه مدینه ده. د خوست د کار او ټولنیزو چارو د مسؤلینو په وینا په یاد روزنتون کې ګڼ نور داسې بې سرپرسته ماشومان ژوند کوي چې د هرې یوه کیسه له بېلابېلو تراژیدیو ډکه ده. کوچنۍ مدینه چې تازه د دغه روزنتون میلمانه شوه، له معلومه نه ده چې په دې کم عمر کې به د مور او پلار بېلتون وزغملی شي که څنګه. سیف الله ظهیر، انعکاس راډیو تلویزیون، خوست.